ديموكراسي. قول باتشا الفت. په شفتالو کې زړه دی، په زړه کې د شفتالو ونه ده، د غنمو په وږو کې دانې شته، په دانو کې همدغسې وږي شته، په چرګه کې هګۍ ده، په هګۍ کې چرګه. دغه یوه دانه پندانه چې ګوري تیل او پلته دواړه لري، او په حقیقت کې بله ډیوه ده، مګر ستا سترګې پټې دي، دغه رڼا نه ویني. ته نه یې خبر چې په یوه دانه او په یو څاڅکي کې عالمونه پراته دي. ته پخپله هم د غنم په دانه کې ویده وې، بیا دې په یو څاڅکي اوبو کې لامبو وهله. نن ځان ته لوی سړی وایې، او په لویه بیړۍ کې ناست، په لویو سیندونو کې حرکت کوې. څه شی چې ته وړوکی ګڼې هغه هم لوی دی، یا هغه چې تا ته لوی ښکاري هغه هم لوی نه دی. ته ونه لویه ګڼې، هغه په یو زړی کې ده. تا ته زړی وړوکی معلومیږي، په هغه کې غټه ونه ځای شوې ده. دغه غټه هندوانه چې ګوري کال ته نشي پاتې کېدای، او عمر یې ډیر لږ دی. دغه د هندوانې کوچنی زړی تا ته هر کال تازه هندوانې درکوي. د زړی قیمت له هندوانې نه لږ دی. هندوانه په زړی کې ساتلې ده، که زړی ورک شو هندوانه هم ورکیږي. که میندې او پلرونه خپل واړه ماشومان ساتي، واړه او کوچني هم قام او ټبر ساتي، نو راشه هیڅ شی وړوکی او کوچنی مه ګڼه، ځکه چې دلته غټ او کوچنی، لوی او وړوکی نشته. ټول برابر دي، یوازې خدای لوی دی او بس. د نن ورځې دیموکراسي له همدغسې ژورې کتنې څخه پیدا شوه، او د ډېر دقت نتیجه ده.